ما سره اوس خپل خوږ کشر زما خواله راغلی دی اندلیب پارمیسي ته توپیر شاهین صاحب زمونږ د پښتو ادبي بنډار ډېر خوږ ژبی شاعر او د پښتو طالب علم دی او په یونیورسټۍ کې اوس سبق ویل کوي د ویس کوي د پښتو نو مونږ به د ده نه د ده خوږه شاعري د دوی په خوږه ژبه واورو توپیر شاهین صاحب. وعلیکم السلام. د استاد محترم اندلیب صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې دغه په خپل یوټیوب چینل له لارې زه تاسو ته مخامخ کړم نو نړۍ مننه یې کوم او د دوی په غوښتنه باندې دغه یو څو شعرونه وایم چې مننه جي ختیځ چې د کویدن شوې پېغلې مینه مې ځیګر ته راوړه د کویدن شوې پېغلې مینه مې ځیګر ته راوړه لیونتوب څنګه وي د حجرې لانجه مې ورته راوړه او تقابل نشي د ازدادو له تیارې راوځه تقابل نشي له ازدادو له تیارې راوځه خپله ډیوه لږه رڼا ته راوړه لمر ته راوړه. ډېر ښه ډېر ښه مننه. او که ته ارومرو کېدل غواړې زما په رنګ نو په رنګ نو د ارمانونو ګوډاګي دې سمندر ته راوړه. ډېر ښه مننه. او دا سړی څوک دی چې الفت یې ستا په زړه کې ځای کو دا سړی څوک دی چې الفت یې ستا په زړه کې ځای کو دا سړی څوک دی مسله چې مندر ته راوړه. ډېر ښه ډېر ښه مننه. دا سړی څوک دی چې الفت یې ستا په زړه کې ځای کو دا سړی څوک دی مسله چې مندر ته راوړه. او مسلماني محض د مخ تر حده هم نه ده ښه مسلماني په معاملاتو کې بهر ته راوړه. ډېر ښه جي ډېر ښکلی بیت دی چې دا بیا ووایه چې مسلماني محض د مخ تر حده هم نه ده ښه مسلماني په معاملاتو کې بهر ته راوړه. ډېر ښه. او تا ته مې څومره روحاني اپروچ دی اوس منمه تا ته مې څومره روحاني اپروچ دی اوس منمه وږمو چې ستا د اندامونو خوشبو غر ته راوړه. ډېر ښه ډېر ښکلی. او درده کرم به کوم په تا بدناموم به دې نه ډېر ښه. درده کرم به کوم په تا بدناموم به دې نه درده کرم کوه په ما رنګ مې هنر ته راوړه. ډېر ښکلی. مننه. درده کرم به کوم په تا بدناموم به دې نه درده کرم کوه په ما رنګ مې هنر ته راوړه. او کاواک په خود یم محبت پالم د عقل لاندې کاواک په خود یم محبت پالم د عقل لاندې کاواک په خود یم چې د زړه قصه مې سر ته راوړه. ډېر ښه. مننه. کاواک په خود یم محبت پالم د عقل لاندې کاواک په خود یم چې د زړه قصه مې سر ته راوړه. او د هر چا ذات په دې جنجال کې نښته یې شاهینه دا زندگی مې چرته وړه او دا مې چرته راوړه. ډېر ښه جي ډېر ښه دا مکتب یې ووایي د هر چا ذات په دې جنجال کې نښته یې شاهینه دا زندگی مې چرته وړه او دا مې چرته راوړه. ډېر ښه جي ډېر ښه. او ستاسو په اجازه باندې به دغه یو څو نور شعرونه ووایم چې خور پسې دی په ناشوني سراب تس نس پروت دی تس نس پروت دی قام مې اخیستی دی ازار د کتاب تس نس پروت دی. ډېر ښه. او دا بې اهنګه دورانیه چې دا بې خونده هم ده ته اوس غږېږي نه اشنا او رباب تس نس پروت دی. ډېر ښه. مننه. دا بې اهنګه دورانیه چې دا بې خونده هم ده ته اوس غږېږي نه اشنا او رباب تس نس پروت دی. او ته زما څه یې داسې نه چې جواب نه لرم خو زما په ذهن کې د دې سوال جواب تس نس پروت دی. ډېر ښه. او سرجي شعر واوره چې نه حیوان نشي دا کار زناور نه دی کړی حیوان نشي دا کار زناور نه دی کړی په لوی سړک ته یوې پېغلې حجاب تس نس پروت دی. ډېر ښه جي ډېر ښه. دا بیا ووایي نه حیوان نشي دا کار زناور نه دی کړی په لوی سړک ته یوې پېغلې حجاب تس نس پروت دی. او جوړې تازه شهید شو یو تنکې محبت د دغه چم په دغه لار کې ګلاب تس نس پروت دی. او چې په سر وګرځي نو سر ور باندې هم وګرځي ځکه د خلکو په نظر کې جناب تس نس پروت دی. او څوک مې کدو سترګو وهلی دی تس نس روان دی
څوک مې که دو سترګو وهلی دی تس نس روان دی چا په جامونو باندې څکلي شراب تس نس نس پروت پروت دی ډېر ښه. مننه